سلامونه ستړي بشي درنوونکو شپه مو په خیر. سبا به د افغانستان او د ایرلند ترمن دویمه ورځنۍ لوبه کیږي. تیر شپه افغان لوبډلې ایرلندي لوبډلې ته ماتې ورکړه او د افغان لوبډلې سره مورال شته. ډېر وخت وروسته په ورځنۍ لوبه کې یوه لوبه وګټله. له دې سره ټولو لوبغاړو هغه چې د افغان لوبډلې کلیدي لوبغاړي وکټران حسابېږي هغوی پرفورم وکړه. نو څومره مهم دی په سبانۍ لوبه کې د اوپنرانو ښه پایل هغه که په ټارګټ چیس کولو کې وي او که ورکولو کې وي، تر څنګ یې توپ اچونکو کې تغیرات راوستل په کار دي که نه؟ له ویننګ کمبینیشن سره به بیا هم ښکته کېږو. خبرونه کې راسره جلال صاحب دی، بس خو مخکې له دې چې لوبې ته لاړ شو بحث ته لاړ شو، یادومه چې د دې خپرونې مالی ملاتړ کوونکي دي یما پیترول او واما ګروپ اف کمپنیز. جلال صاحب ستړي وشي، منم چې ډېری وخت له ویننګ کمبینیشن سره تګ مهم وي تر څو د لوبغاړو ترمنځ چې هغه کوم کمبینیشن جوړ شوی او کوم حالتونه چې برابر شوي وي د تېرې لوبې ګټه هم وي، تګرات نه دي راوستل په کار. خو که تېرې لوبې ته وګورو ډېرې زیاتې نیمګړتیاوې وي، سبا څه کول په کار دي؟ تګرات راوستل په کار دي، هغه برخه چې ضعیفه وي هغه پیاوړي کول په کار دي که نه؟ له ویننګ کمبینیشن سره تلل. مننه نصرت صاحب، سلامونه تا ته او ټولو لیدونکو ته. بالکل، یعنی کله چې په غټو ټورنامنټو کې لوبډلې لوبه وګټي بیا همیش کوشش کوي، یا په مهمو سیریزونو کې لوبه وګټي بیا کوشش کوي چې هغه ویننګ کمبینیشن همداسې جاری وساتي. خو دغه ایرلینډ سره چې کوم سیریز ده، صحیح ده چې موږ تېرو څو وروستۍ څو لوبې بایللې دي، خو ایرلینډ سره زموږ دومره غټ سیریز نه ده او نه دا دومره غټ ټورنمنټ ده چې موږ کوم ویننګ کمبینیشن چې په اوله لوبه کې هغو ته تغیرات نه سو راوستلی، نوي تجربې نه سو کولی. زما په خیال هم چینجز ته ضرورت ده او هم باید نوې تجربې وسي، ځکه که موږ وګورو یعنی تېر دوه میاشتې مخکې موږ افغانستان د کرکټ کوم مینوال یا د کوم اکسپرت سی وشنون کسی وغو هم دا خبره بار بار کوله چې افغانستان په اشیا کې له هندوستان نه وروسته دویمه قوي لوبډله ده، او په نړیوال جام کې موږ د سیمی فاینل ته د تګ باندې ډېرې خبرې کولې، تبصرې کولې. خو اوس له نړیوال جام نه وروسته یعنی موږ داسې یو حالت ته راغلي چې د ایرلینډ په خلاف موږ نوې تجربې نسو کولی، نوي ځوانانو ته چانس نه اوس ورکولی. نو دغه ټول هغه وروستیو کې چې کومې ماتې افغان لوبډلې خوړلې وي هغه بې باورۍ رامنځته شوې وي، نو د ما په فکر باندې هم چینجز ته ضرورت شته او هم باید ځوانانو ته چانس ورکول شي، نوې تجربې باید وشي، نوي ځوانان باید وازمویل شي، ځکه دا دومره غټ سیریز نه ده. د ایرلینډ سره که موږ ځوانانو ته چانس ورکړو که چېرته خدای مه کړه بیا هم بایلو هم دومره فرق به نه کوي. جلال صاحب که تغیرات راځي کوم ځای کې تغیرات پکار دي؟ که څه هم ماته تېره شپه هم یاده کړه چې تېره شپه نه وه، نن ورځ تیرو هو جلال صاحب کوم ځای کې تغیرات راوستل پکار دي؟ که څه هم ماته نن په دې باندې یو بحث لره چې د ګلبدین او د اکرام رول نه معلوم په لوبډله کې، بیا هم همدغه دوه ځایونه دي چې دلته خالي ګاشته چې تر څو راشي، تر څنګ د یو بل پاس بالر شدید اړتیا نشته. دی مونږ تېره لوبه لیده چې پاس بالرانو ډېره ښه توپه چونه کوله، خو وضعیت داسې و چې په میډل کې مونږ سره ډېر یو ښه بالر نه و چې وضعیت کنټرول کړی وي. نصرت صاحب بالکل، کرکټ سي دغه دی ټیم لوبه ده، او کله چې ټیم لوبه سي بیا په ټیم کې د هر لوبغاړي دي هم د هر ټیم ممبر هغه رول باید معلوم وسي. خو د افغانستان په لوبډله کې بعضې داسې لوبغاړي موجود دي چې د هغوی رول نه دی معلوم او بیا هم د دې ټیم برخه دي. ګلبدین نایب یاد کو په تېره خپرونه کې، اکرام علي خیل مو یاد کو، اکرام علي خیل لوبه ویل کېږي خو په کوم ځای کې سي جي جوړېږي هلته چانس نه ورکول کېږي. د ګلبدین نایب هغه رول نه دی معلوم چې دی د څه شي لپاره لوبېږي، دی بیټسمین لوبېږي، دی بالر لوبېږي. نو په دغه برخه کې بیا که وګورو په تېره لوبه کې یو فاسټ بالر څنګه ستا یادونه وکړه، بالکل کمی محسوسېدل. نو د ګلبدین نایب په ځای باندې که موږ چانس ورکوو یو فاسټ بالر باید راشي، که هغه نوید زیدان وي که بلال سمیع وي. تېرو لوبو ته په کتو باندې نوید زیدان چې په ټیسټ کې کومې لوبې کړې دي په سریلانکا کې د ایرلینډ په خلاف، د هغو ځای په دغه یولس کسیزه لوبډله کې جوړېږي، باید هغه ته چانس ورکول شي. د هغه تر څنګ باندې د ننګیال خروټي ته باید چانس ورکول شي. زه دا نه وایم چې باید الله محمد غزنفر ورته کېنول شي، چانس ورکول کېدل اول باید ننګیال ته ورکول شوی. اوس چې الله محمد غزنفر ته چانس ورکول شوی، د هغه باید کېننول شي، هغه ته بیا هم موقع ورکړي. که چېرته
دای کې نو کې یو کانفیډنس ته بده غږ ډیره ضربه ورسیږي. نو علامه محمد غزنفر سره دی هم لاړ سي، خو سره دی ننګیال خروټي ته چانس ورکول سي. ننګیال خروټي ته کولای سي یو سینیئر پلیئر چانس ورکول. څنګه چې ما مخکې ویل سي، په دغه سیریز کې باید موږ نوې تجربې وکړو، نوي ځوانان باید وازمو، یو ته باید چانس ورکول سي. کله اریان سره موږ دوی ته چانس نه ورکول، بیا راتلونکي سیریز دي موږ به بنګلاديش په خلاف، دلته خو بیا بيخي چانس راتلونکي بیا نړیوال جام. نړیوال جام کې هم بیا همدا خبرې کوو چې ځوانانو ته چانس ورکول دلته مشکل ده. نو د ارلین سره سیریز ده او باید دغه ځوانان ته چانس ورکول سي. او دغه دوه برخو کې یو باید فاست بالر راشي دی ګلبدین په ځای، او یو باید ننګیال خروټي ته چانس ورکول سي. مغه ته کېدلی شي چې موږ محمد نبی دی رست وخت لري ته چانس ورکول سي. د تیرو لوبې ته په کتو چې ایرلندي لوبغاړو څنګه لوبه وکړه، څنګه توپ اچونه او څنګه هم توپ وهنه وکړه، د سبا لوبې په اړه ستاسې اټکل څنګه دی؟ څه وضعیت به وي؟ سبا به هم او تاسو د یو دوه طرفه لوبې شاهدان، یو زبردست فایټ به کېږي که نه، یو طرفه لوبه به وي؟ نصرت سے کتی لوگی تو گرو رکھتیا ہم آئرلینڈ سی دا ٹارگیٹ سنگا چیس کول سنگا روانو دے باوجود سی پاول کی درے وکٹی للا سور کری، اگر باوجود ہم آپ پریشر پر زن نا سل کوشش کول سی ٹارگیٹ تا زن اس دی کری ٹاس بس ابا بیا ہم مہم ہوئی کٹاس چیر تا مونگ گٹو کر زکا پتیرو لوگا کی مو وقت تل پورستو یا روکی چی بال سمرا لندو سمرا پرخو لے دلیو سبا بیا ہم ہم دارسی وزیتی د تیرو لوبه کې چې هم ایرلند چې کله ټاس وګټل هغوی ته دا معلوم و چې پر خبره راځي، خو هغوی مشکل دا و چې هغوی له یعنې د شارجه له پیچ سره دومره بلد نه و. غوښتل یې چې اول افغانستان بیټنګ وکړي سي، د پیچ وضعیت یو څه ورته معلوم سي. د هغو باوجود نو سبا که چېرته ایرلند هم ټاس ګټي، فکر کوم بیا به هم دوی د هغه کوي لومړی بالینګ کوي، ځکه وروسته چې پرخه راځي هغه پرخه کې بیا بالینګ مشکل وي. نو د افغانستان بیټسمینانو ته که چېرته موږ سبا بیا هم لومړی بیټنګ کوو، هغه کوم اپروچ سره چې په تېرو لوبه کې موږ بیټنګ کوو هغه کې باید یو څه تیزوالی راشي، خصوصا د موږ اوپننګ بیټسمینان چې اوسېد موږ ته ښه پارټنرشپ وکړو، تر 50 پورې پارټنرشپ وکړو. خبره دا شاید باید یو څه په هغه د منډو جوړولو کې یو څه تیزوالی راشي، هغه پازیټیو اپروچ سره باید ولوبېږي. که فرق وګورو، ګوري په تېرو لوبه کې ارجنټ درې لوبغاړي له لاسه ورکړي، بیا یې هم هغه رن ریټ له افغانستان څخه ډېر په د منډو اوسط جوړول له افغانستان څخه تیز. په دغه برخه کې د افغانستان بیټسمنانو ته یو څه ضرورت ده چې هغه یو څه تیز منډې جوړې کړي. او بل په میډل اوور کې کله چې موږ بالینګ کوو، په میډل اوور کې کله چې هم راشد خان نسته، دا ستونزې سره موږ مخامخ یو وکټ نه شو اخیستلی. نو د یو فاست نوی بالر پر اتګ باندې او د ننګیال خروټي پر اتګ باندې، ځکه هغه چپ لاس بالر ده، او که وګورو د ایرلینډ په لوبډله کې چپلاس بیټسمینان دومره نشته. نو که یو چپلاس آف سپینر موږ راولو، د ایرلینډ بیټسمینانو چې اکثره په کې ښي خلاص بیټسمینان دي، هغوی ته ستونزې جوړولی سي. نو د فاست بالر راتګ او د ننګیال خروټي راتګ به کومه ستونزې چې موږ په تېره لوبه کې درلودې، خصوصا په میډل اوور کې چې موږ وکټ نه سو اخیستلی، پارټنرشپ نه سو ماتولی، دغه ستونزې به تر یو څه حده پورې حل کړي. جنرال صاحب، د بینچ قوي کولو لپاره ستاسې مشوره څه ده؟ ځکه دوی خو موږ بار بار وایو چې سینیر لوبغاړي دې کینول شي. که سینیر لوبغاړي نه کینی او د بینچ باندې چې کوم لوبغاړي دي هغه مسلسل ناست وي، تر کله به دغه شانته وضعیت وي؟ قیس احمد موږ ولیدو چې راغلو، بغیر له دې چې دی د چانس ورکړل شي، هغومره تمه چې موږ له راشد نه لرله، په هماغه سترګه باندې موږ قیس ته هم لیدو. کله چې لوبغاړي په بینچ ناست وي، د لوبډلې سره یوازې سفرونه کوي، ها عمر د لوبډلې لپاره مؤثر تمامېدلی شي کوم څوک چې مسلسل لوبېږي؟ نصرت سے ګوري، که وګورو د افغانستان یو ستونزه همدغه ده چې دوی د بینچ لوبغاړو ته چانس نه ورکوي. او که وګورو د راشد خان او د مجیب په نشتون کې موږ لوبډله له کومو ستونزو سره مخامخ ده. د یو غټ علت دا ده، کله چې د دوی په شتون کې و د ضعیفو لوبډلو په خلاف، موږ هغه کوم د دې ځای ناستې چې بینچ کې چې له موږ سره کوم لوبغاړي و، هغوی ته موږ چانس نه دور کول کړی، هغوی ته موږ چانس نه دور کړی چې راشي میدان کې. صحیح ده چې لوبډلې سره وي سفر کوي، خو کله چې میدان ته راشي، هغه د انټرنیشنل کرکټ چې کوم پرېشر وي، هغه بیا په لوبه کې معلومېږي. کله ته ده ته چانس ورکړي چې ده ته موقع ورکړي، هغه صرف په سفرونو کې په چکرونو باندې ته لوبغاړي ته هغه شی نه شي ورکولی.
نو په افغانستان رښتیا هم غواړي چې په راتلونکي کې له دغه ستونزو سره موږ ته مثال ورکړو د راشد خان چې کیس احمد په ځای راغی. کیس احمد سعید چې په لیګونو کې لوبیږي له لوبډلې سره وي، خو د لیګونو کرکټ او د انټرنیشنل کرکټ ډېر فرق لري. په سفرونو چې څه کوي ته چې لوبه نه کوي دا شی ډېر تاثیر لري. همدغه شی که چېرته موږ اوس وګورو ریاض احسن له ډېر وخت راهیسې له لوبډلې سره د با وجود د دې چې هم زموږ په لوبډلې په مډل آرډر کې ستونزې دي، په تېره لوبه کې یو ځای کې داسې ښکارېدل چې کېدای شي موږ تر 300 200 نیو منډې هم جوړې نه کړو، ځکه هغه یو سټیج کې 300 کټې ډېرې زر لاړې. دغه برخه کې کار نه ده شوی، په دې لوبغاړي چې کوم ځای ناستې دي په دې باندې کار نه ده شوی. دا کار صرف په دې باندې نه کېږي چې ته لوبغاړي له ځان سره بوز او چکر ورکړه، ته باید هغوی ته موقع ورکوې. ځکه ما د خپرونې په سر کې هم ویل چې ته چې په دغه یو سیریز کې هغوی ته چانس ورنه کړې، د آیرلینډ په خلاف ته چانس ورنه کړې، ته خو بیا هغوی ته د سریلانکا خلاف او د انډیا خلاف هغوی ته چانس نه ورکوې، باید د همدغو ته چانس ورکړو. بنچ باندې چې د موږ څومره هم ځوانان لوبغاړي دي، څومره ځوانان چې دې سفر کې په دې سیریز کې سلیکټ شوي دي، ټول باید ټولو ته باید په دې لوبو کې چانس ورکول شي، وای ازموي تر څو بیا په آینده کې چې کله دغه سي ستونزو سره مخ کیږي چې د موږ هغه کی پلیران چې که زخمي کیږي یا رسټ کیږي، باید بیا موږ سره داسې څوک وي چې د هغوی هغه ډکه تر یو ځایه پورې خالیګه تر یو ځایه پورې ډکه کړي. جلال صاحب ډېره زیاته مننه. مننه نصرت صاحب. درنو لیدونکو، سبا به د افغانستان پر وخت 4 بجې د ایرلینډ او د افغانستان ترمنځ دویمه ورځنۍ لوبه پیلېږي. دغه لوبه هم په شارجه لوبغالي کې ده. جلال صاحب په بېلابېلو اړخونو باندې بحث وکړ، په لومړي بیټنګ او دوهم بیټنګ چې څومره مهم دی، وروسته د بالرانو سره پیچ هغه عمره مرسته کولی شي که نه، پرخه چې راشي بیا نو څومره توپوهونکو لپاره د منډو کولو اسانتیا وي. نو په دې ټولو باندې جلال صاحب وغږېد، وګورو چې سبا څومره تغیرات راوستل پکار دي، ځکه چې ویننګ دی نو د افغان لوبډله کې عموما دا مسله وي چې دوی له ویننګ کمبینیشن سره ځي، خو د یو پاس بالر تشه ډېره زیاته محسوسېږي. جلال صاحب ورته بېلابېلو ځایونو کې اشاره وکړه. ته تاسو اجازه اخلم، خو یادوم چې د دې خپرونې مالي ملاتړ کوونکي دي یما پترول او اما ګروپ افغان پولیس.